la cantera, ¿eh? Sí. ¿Qué pasa? خبر پایه کتاب مزلا Disculpa que no esté Aurora. Watch your gas, see?
امپائر سیٹ ہے تا گورا لاس کے راشی
Bangun ay sabar kayo. Gracias.
Thank you.
عثمان ټکر د تغبی او خاص کر د پورا د مردان د پاره ډیر کوششونه شروع کړی د میدان نه بات کړی لمه خصوص منان شټیم مم راکو سبب غواړي د نوجوانان تاسو میدان ترستی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول مخ کې زو اول تاسو د ځلان ټی وی ډیر شکریا ادا کوم چې دومره قیمتي وخت منګل راکو او زمنګ زیات رالل او تاسو د مخ کې می چولی دو او دا زمنګ لکان دی او خو خوارې مهنت کوي او د نشونه او د غلطو کارونو نه ځان منی کې بس دل کې کم دی نو منګ میچونه ول کیدو بیا لکان سینیئر جونیئر لکان چې کم دی منګ دل کې لوبو او بس خو خپل کبړی روان ده تاسو ته خپل ټیپس ورکوي دی میشته ولاړستی تاسو خپل دوانو ټیمونو ته تاسو داد ورکوي کوم چې خګیمو کی او جی بالکل چې سو خګیمو کی کوغه زمنګ چې کم دی مخالف دی او کوم خپل ټیم دی دا یو زمنګ خپل ټیم دی بل زمنګ مخالف ټیم دی خو دوان ته پر ځو چې کم خ کسي خجه په لګي بالکل خوشاله کما پوه شو کس چې داد ورکوم بلکې انعام عمل ورکوم نه بس پدې کې کوي او کس خګیم کوي او مخکې تلل غواړي تاسو مخکې تلو د لپاره تیاری اې تاسو د ریجن په ټیم کې سلټ کوي او جی بس 13 پیر هم انډر 21 موږ په خپل ځکه باندې نو په انډر 21 کې لوبېدلې سرکاري ګیمونه یونیورسټو او د مختلف یونیورسټونو زلو بدلې ما وبل دا چې کوم واړه لکان دي کنه دوی چې کله لمخ کې شي بیا یونیورسټو کې کالجونو کې غټ غټ لوبې کوي 121 روان پیر د کرونا راوځي چې کوم دي کینسل شو ان شاء الله د دا یو میاش نه بل میاش کې کوم دي نو ډېر خګې مونږ روان دي نو د دې نه چې کوم دي کوم لکان تیاری کړ ان شاء الله بلوبې کې سره زمونږ د دې میاش نه پس بل څه میشته کتون کو تاسو ویل غواړي چې هغه میدان ته راشي ان شاء الله د دینه بل د دینه پس کم دین او بغټ میچ ان شاء الله تاسو بالکل راځي او بل میچ پکېږي او خو په درنه ستمن دي خو انعامات پور کلی کیږي او خو مشران بر عزیز امنګ چې کم دی سلطان بری شو محبولا کی پی کے سٹار چې کم دی او وی بمل راځي دا وی چې کم دی په لاست من سره ډیر راکې نو بل لا چې من راغړي ډیر شکریا ادا کوو بس دا وی سپورټ دی من سره بالکل تاسو ته په د میډیا سپورټ تر سره بس نور خبرې ډیر ناراضي ډیر مننه ګران کوتونکو څنګه چې تاسو دغه میچ وکړو او بیا 13 په 13 باندې د تحصیل نه بلکې د ریجن د مردان سٹار عثمان ټکر خبرې تاسو ورېدې کم د کم ملک چې ګراوندونه آباد وي د غیب هسپتالونه ویران وي ټولو کتونکو ته کم چې نوجوانان دي سپورت سره لګن ساتي خواکه کبډي وي فوټبال وي والیبال وي باسکټبال وي اتلتیکس وي هر یو گیم وي ګراوند ته راشي هسپتالونه ویران کوي زمونګه مستقبل ان شاء الله دا نوجوانان به روخانه کوي زه چې ګورم اپ انټرنیشنل سطح باندې زمونګه د کبډي یو پلیئر هم نشته دي نو زماده ارمان دي زماده خوښتي هرې کونی ته ځان رسوم چې د نوجوانان روچت کو زمونګه مشرانه ویني او زمونګه د دې نوجوانانو نه سپو وابډه کې په لیبی کې سو کلاډین هم سلیټ کې او انټرنیشنل سطح باندې زمونګه کلاډین هم دغه موږ سره خپل ډور اکرام مرزا لور کې اجازه ده.